عزیزانو نن اتفاق نا کم بیان چھے کافی جمعو ناستاسو پا مخ کے را روان نا آغا نن پریدما دے میاشت کا عربی کے درجب میاشت وائے او زمون دا وطن پا اصطلاح کے دے میاشت تا بزرگا میاشت وائے سوک ورطا دا زکاتونو میاشت وائے عام طور باندی زمون پا دے ملکی خلق پدی میاشت کے دخپل و مالون و زکاة ورکا نو دا زکاة متعلق سا بیان ستاسو پا مخ کی عرض کو دا عزیزانو پا لسم سپارا کی اللہ پاک دا اغا خلق و ذکر کرے دے چکم سرا و سپین جمع کئی او ولا ينفقونها فی سبیل اللہ او غبیا تا خدای پلار کے نہ خرچ کر کمزے کی چپخ پلزان دا خرچ سوال راش التا زرگونا موجود او کمزے کی چی دا اللہ پلار کے دا خرچ وقت راش التا بیا آنا نہیں نددغ خلق متعلق اللہ عز ازمو ارشاد فرمائے چھے اغا کسان چھے جمکئی سراؤ سپین ولا ينفقونها فی سبیل اللہ او اغا بیاد خدای پلار کے نہ خرچ کر سراؤ سپین دا یاد لرئی اصل مال دے اغا ورزی چامولا با والا نم خبرت سشوی دا او دیر کسان ما ترالے چھ زمونگا مولانا سے بیلی دی چھ پلوٹونو کے زکاة نشتا نو دا خلق چھ دی پوشوی ندی چھ پلوٹ کے زکاة نشتا زکا چھ زکاة پسرو او سپینو کے دے او لوٹ چھ دے دا نسر دی او نسپین دی لہٰذا پا لوٹ کے گوئے کہ زکاة نشتا پلو یا بلا دا خلق اختا دی چالا پا لوٹ کے زکاة نشتا نو لاما حالا کچا سرک کرونون روپائی دی پلوٹنو کے نو پاگی کم زکاة نشتا خبر داند یو خو علمی جزیات اغا سڑی تا چیرل ندی پکار چی دے پی خلق پویو لینش دا عام فهم نا چی یو خبر بہر وی داغی چیرل مناسب نہیں زکا چھے بجائے دے چھے خلق پی پوئی شینو آنور پا فتنہ کے واپیش لوٹ کے زکاة زکا نشتا چھے لوٹ مال نہ دے مال
سراو سپین چاته چې عربی کې زهب او فضا وایي. اس لوٹ نہ سر زردی اور نہ سپین زردی، لہذا پلوٹ کے مال زکات نہیں. عزیزہ دغا لوٹ چلے دا رسید دے دا اغا سپینو زرو دا اغا سرو زرو چکم دا دے لوٹ پا مقدار باندے پا بینک کے پاتے دے. ما بدے خبر پوئے گئے اچھا نہ چتا سوزے یو دے ہوئی چھ پلوٹ کے زکات نشتے دا بل غم جوڑ نشتے. دا لوٹ رسید دے دا دے دسی مثال دے لکما تالا شل زر روپے در کے دا شل زر روپو سر زر میں تاثر کیا او دہاغی متعلق ماتا نے یو پرونوٹ واغست. پرونوٹ چ دے دا رسید دے دا اغا زرو چکم ماتا سر امانت کری نو داد 20,000 روپو دا زر پرونوٹ چکم ما سر دے نو پدی پرونوٹ کے زکات. اگر چی دا پرونوٹ کاغذ دے خدا رسید دے دا اغا شل زر روپو دا سرو زرو چی کم ماتا سری خیال امرا رہی چی نو دا دا سلو روپو لوٹ یا دا 500 لوٹ یا دا لسو یا وغیرہ دا رسید دے دا اغا زرو چی کم دا دی پا نوم باندی پا بینکی برا نو گویا تا سرا سل روپو رسید چکم دے دا کاغذ نہ دے بلکہ دا آغا سر زر دی تا سر چکم دے دی کاغذ پہ اوس کے ستا پہ بینک کی پرد نو بنا بردا زکاة بوم لوٹنوں کی ور گئے تو 2.5% چکم د قدیم نه یو سلسله را روانه ده کال تیر شو اوس دا یو بله مسله چې زکات کیږي په چا کم سړی به زکات ورکړي هغه سړی چې هغه 52.5 تولی سپین زر لري یا 7.5 تولے سر زر لے یا 52.5 تولو سپینو زرو قیمت لے دمرا پیسے ور سرے 250 تولے ددی پیسے ور سرے کال پی تیر شی پا دے ٹول کال کے دا پیسے لگی دلی ندی نو کال پس پا پدغا پیسو کی سلو پسی دونی میں تور کر کتا سو خیالو کی اس یو نظام دا حکومت روان چی کال تیر شی او چا پا بینک کی پیسی ہی نو آگے نا 2.5% حکومت کٹ کی چی کٹ کی نو پیسو اخودن کی دا خیال راشی چی زکات حکومت واغستو نو ما تس ضرور دے چی اس زنور زکاتو نو ورد عزیزانو دا حکومت چی کم زکات دا بینک نا کٹ کی دا بالکل زکات ندے نہ پدے حالاتو کی حکومت دے مجاز دے چاد چاد بینک نہ کٹوتی دا حق دا اغا حکومت دے چپ ملک کی بیت المال بھی
او یو اوگه تگه غریب بے در او بے پدر پکی نوی او د ملک ټول بیت المال چې دے اغه اخراجات د غریبانو پورا کئی په اغه صورت کې د حکومت حق دے چې زکاتونه واخلی او بیت المال ته صرف کیو په خلکو خرچ. موجوده سسٹم دوی د زکاتونو چې کړه د بدقسمتای نه ګیرو والا په کی چیرمین کړي په باز زینو کې مولا چیرمین کړي مردان ته تلو مد دغه می چوي اخل قراتوي جی تا خډر عجیب کارو کومال ولې ول د دې جمعه د امام د زکات چیرمین دائم کړي دا سنن خبر نه ده مولا یا شیخ یا جی دا یو ساده خلق ده او پار زمانہ کې دي خلکو دوکه کړی دا سنن خبر نه ده بهر تقدیر د دې مجاز نه ده چې دوی دا کټوتی بیا راشه په بینک کې دو درې قسمه اکاؤنٹونه سیونگ وی فکس ڈپازٹ وی او کرنٹ وی سیونگ او فکس ڈپازٹ دا اغا اکاؤنٹونه دی چې پچا د حکومت سود لگی سود پی لگی نو چې حکومت کال پس تالا پسنو پسی اونیمی روپای سود در کی نو دو مغا اونیمو نا دونیمی دوی کٹ کی او پینز بیام تالا سود در کی نو ستا زکات دو سود نا کٹ شوی دے اصل مال باقی دے زکات تے ندے شوی جہنم لبدا بیٹے پسر وڑی زکات دا اغا منافع نو بیا اغا منافع چی کمی باندی سود لگی دلی اغیر که خو زکات کی گی نا یو مولا لے او سڑے را گئے وی جی زمون کوئی کے مگا پریوتے آمولا ورطوی چی سلویخ بوکے تیو باس چه سلویخ بوکی ویستی دی نو بیام پکی بوئی دی بیار آگے وی جی آگے که خمگا سی بوئی دی وی زی یو سلویخ تی نوری ہو باسی سلویخ تی نوری ویستی دی بیام پکی بوئی دی بیار آگے وی یو سلویخ نوری ہو باسی چه نوری ویستی دی بیام پکی بوئی دی وی علی که مگم تی ویستی دا وی نجی مگا خو پکی ده و بیڑا دی غر کشن کوئی خو بالا پاکی گی چا ول مگا او باسنو بیاتی بوکی او باسنو کوئی با پاک شکن مگا پکی ده و تا دی بوکی او باسی تاسو خیال رکھ ده دی داسی مثال کٹوری کی او بدی او یو ساس کے متیازی دی پکی ہوگا اس کٹورے با آلہ پاکی گی چی دا ٹول کٹورے توی کی او اغین بعد بیا دریز اللہ پا ایرو وغیرہ مانچ کی این بعد پا پاکی گی او نورے او بس کل پا کتا تروائی کینیا کٹورے ور سر پلی نو عرض میں داو چی سود کی خوزکات کی گی نا حرام مال نبا زکات کی گی نا دا یو نظام دے پا ملک روان دے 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 رو خلکو پکے خیٹے غڑے شوی دی نزدی پکے غصر آغا اور حضرات چاوی وی آغا پلانے دے زکاتو نو مشروع وی دویم خزے ہو مہدویم علاسے چی درہم اتے ہم زکا چی آسان کار دے رجسٹر دے گتا لگاوا پتہ نلگی چی دا دے چالا ورکڑی دی او چې چاله ورکین نو سلویخت روپے پا درے ما میاش
بدرم امیا سلوی اختر پہ پختنے والا سو تپوس والا سو ملخ پار رنگ دگونڈا کر دے ڈی پی دے پار رنگ گونڈگان دی چسو کے سنگ اوالو آوازی ایس شیف استاب ملک کے محفوظ نہ گونڈگردی دا دوکہ دا فریب دے بیمانی دا تکی دا پختنے نشت یو سره یو خار تلارو خار کی گوری چی پیپر رو گازر یو مولیم پا دو پیسی سیر دی او زافرانم پا دو پیسی سیر دی سوچا غریم پا دو پیسی سیر دی پیرو موریدو ویسے با تختا ولی وی شہر نا پرسان دے ہر شے کو دو پیسے سے ویسے با لگی سار بشو ما خو ڈیر زعفران رومی زما خو بیڑا گھر کش روڑی میں گران دی اور دل تک دو پیسے سیر دی دغسی او کوتا کے اگستے دے اور دخار پا دروازہ کی والا پوچھے چرتا جنازہ پہ راشی کنا داغا جنازہ چی چانی ولی دا گٹھائے ہوئی پا کوتا چی واچا وی سل روپائے ایوی خج والا بلا جنازہ راشی واچا وی سل روپائے خج والا بل غوڑ غندی سڑے پی راشی واچا وی سل روپائے خج والا دا بادشاہ دا کور جنازہ پی رانا خو چا سڑی پا دا گٹھو ہوئا سچل دے الواچا وی پینزہ زر روپائے وہ خجی بادشاہ پکی دے اس جنازہ وارک چی وارک لی جنازہ لانا مڑے خاک شو چی واپس را گئے یو سیکٹری پکی ہو آگا دی سڑی نا تپو سکو چالے گا دے بادشاہ پا دی مڑی دی سکھار سو وے نا سحق دے ہو وے نا وے نو دا پینززہ روپائے دے دے سخبری واغست دے ورطے کاکا میں شیدہ خو شہر نا پرسان دے دا تپکے دا کم طرف نا پختنے کولو والا را پیدا شو اغیم دا گیٹھائی ہوالی ویل ست کا ذر روپائی کنی اس دی وجن ممبر پس ویل والا اغم والا ذر روپائی سیب آغا چل دے پختنہ نشتا جدا والی تپوس نشتا وی لان دے دسرو گلون باغ دے کلم بی دی دور لان دے دسرو گلون باغ دے کلم بی دی دور پٹال دمین خط دلیم تپوس مکوام دیرو بسکلیوی خموایا زمان دسکلو دیرو بسکالی وی خموائی زمان بسکلو قاتل تا دمرا خندی دلیم تا پوس مکوا مختلی بنے گی چاچی تا پوس رکو چی داولی علیکہ پر ان دی خر نو لندی دا پا 70 لاکھ روپے بنگلہ دا کم آو آبستا دا تا پوس بنے گی پرون دی خر نو نن دی دا ملونا سنگا جوڑ گی دا تا پوس بنک پرون دا پینیمو سو روپو بابوی نن دی دا کارخانے سنگا جوڑ گی دا تا پوس بنک گدا تا پوس دی شورو کا دا وہ ملک استازے دا ملک ہو دا سرمایہ دار ہو دا غریبو ندے غریب کہوئے چی دا ملک زما دے خلط ہوئے ملک دا سرمایہ دار دا بنگلو والا دا لکھ پتیانو کروڑ پتیانو دا دنیا
تاسو متعلق چې دا خلق کینی دوی وای دا نیچ پیچ خلق چې دی نیچ پیچ دا تاسو مونږ دا ګیرو والا پرتوګ والا کنه دا یو غوږم شته او بلم نشته مونږ ته وای دا نیچ پیچ خلق هغه ورځ به یو ځای کې وایم مونږ نیچ پیچ ځکه یو مونږ ولې نیچ یو زمونږ هم یو خوله ده او د دوی هم یو خوله ده زمونږ هم دوه غوږونه دي او د دوی هم دوه غوږونه دي زمونږ هم دوه خپې دي او د دوی هم دوه خپې دي زمونږ هم دوه لاسونه دي او د دوی هم دوه لاسونه دي زمونږ هم یو ښځه ده او د دوی هم یو ښځه ده یو فرق راکې شته زمونږ ښځې زمونږ دي او د دوی ښځې شاملات دي زمونږ ښځې زمونږ کمی چې د خاورو په کټوای کې مونږ سره روټۍ خوري د خاورو په جوګړه کې را سره وزیږي په سپینه بورکه کې را سره ګرځي زمونږ ښځې زمونږ او د دوی ښځې د شاملات ملک اقتصادیات ته راټینګه د ملک اقتصادیات به څنګه راټینګ شي د ملک غیر ضروري اخراجات غیر ضروری اخراجات ہوا سوارلس کروڑ روپے دا کال دا خزو دا سرخی و دا پوڈر خرچ دے یولس کروڑ روپے دا کال دا سگریٹ و خرچ دے پرون مشرق اخبار منس پانک یو نوے فیشن دا خزو راوتے دے یو دو واغا لباس اغسطه و داغی فوتوی ملک تشایا کو چه ده خزو پا نمائش که چه کمیه ده اوز با دینا پس دا لباس اغنده تا سو گو رای خزی باز دوی تا کینی او بچال اوز دا نخرا مالم جو رای میاش پاس لس رزی پاس شل رزی پاس فیشنونا بدلیگی ستا پلار بد دوی خطونا پوره نو زما دیدانو عرض می داو چې دا ملک به خاوره څنګه ګوري چې دا ملک غیر ضروري اخراجات قیامت را ټیټ کړي قیامت اوس خو ستا ملک دی کنه نو ستا په ملک د 150 روپو ټایي تړلو ته څه ضرورت دی ستا په ملک د انګلینډ او د امریکې پتلون اغوستو ته څه ضرورت دی خستا ملک دی خپل جامع اغونده ذکر و دوی خلق ہوئی چی پینٹ دی نیا جولے نو بیا سوک در تا دی عزت پا نظر نگو پینٹ دی چی نیا سوک ور تا سوٹ ہوئی سوک ور تا پینٹ ہوئی دا موٹ دا سوٹ مار زامن چی دی کوٹ پتلون تا سوٹ ہوئی سوٹ دری سوٹا می دی سلور سوٹا اے شرمے دل اے شرمے دل وی دمور تور شڑای لنگ او دلور کاسیر سمر درنگ دی اے شرمے دل سوٹا چا بچی ملک ڈال دا انگریزی سکولونو ڈیپو شو ملک ڈال دا انگریزی ماڈرن کالج مسلم کال پبلک سکول انگلیش پبلک سکول پلانیس کسا پا کسا لارا پا لارا اگر ورزی و سور اگر بزرگان ویزه مونگ زیکی جی انگلیش سکول نشتا دا غی افتتاب کو تب ام رازی ما اینا لیلہ چه ورز تیریگی د دې پخوانو بزرگانو په دې خبرو مې ایمان نور مضبوطي چې زاغان کې ناست په سرد سروې تو تیان تلاند د زان ویرونه کوي زاغان کې ناست په سرد سروې تو تیان تلاند د زان ویرونه کوي رزیلال پاسی عبدالعظیم
شریفانو اعتراض نہ کری دار زیلان چکینی مونگ توئی چ دار زیلان چاچی قرآن ویلے چاچی حدیث ویلے چاچی سپارے سر رابطہ و تعلق دے چاچی فقہ و اصول و حدیث سر رابطہ و تعلق دے وہی دار زیلان دی کمی میل دی چی سار وقتی را پاسی او زویلہ دا پیرنگیانو پر تود ورغن دی زویلہ دا پیرنگیانو کمیس ورغن دی زویلہ دا انگریزانو تائی تڑی تائی دا پیرنگیانو مذہبی شعار دے تائی دا دا صلیب نشانی دا انگریزان تائی پدے نیت تڑی چی عیسیٰ علیہ السلام پدے رنگ پانسی شوئے ہو نو دا داغی مذہبی شعار دے مسلمان تا تائی تڑل حرام و ناروا دے نو مسلمان امور سار چرا پاسی نو ازوئے انگلیش میڈیم سکول دا پارا تیاری پتنگے ورا چولے ہو جرابے ورا چولے ہو شید بریر والا پیدا کیا لے دائے دا سکول وردی دا او دائے پلانے تا شیخان اتیان اجیان زامن گورا صاحب جو گورا اتی صاحب با موٹر چلائی او زامن میں انگلیش میڈیم سکول تا روان کری اتی صاحب دمکی پا بزرگائی کی ہی شک نشتا دمکی پا بزرگائی کی ہی شک نشتا ولی خربہا جی نشیب توا دنیا یو لڑنا دنیا یو لڑنا دا ملک دے آغا آغا کلی راشی تر آدم خیلو گورے آغیرتی پختانا منگا پختانا منگا پریدو جو کچھ مو پختانا مو بارا ہو گورے جمرو دے ہو گورے لوہر گئے ہو گورے مو پختانا کہ پدے دے تسلیو نشی بید بڑا بیر بیس کل لرا ہوئی بیٹسنی ورد کرے گی تاسو خلق بوائی چی مون بخور از گورو چاچی یاو بچے دا مدرسی دی دا جمعتو ندی پکی درسو ندی دا یاو بچے سار دا گتے ننی ولے دا قرآن سبق لبو نتا او سار تیار کرے او غور کرے او معشومان سکول تا رسو معشومان سکول تا رسو تاسو بخور از گورو زلزلی دی تماشک ہوئی پرون سہارم راغلے وکا خیری شک ہوئے دشپے بسم لئی اور سار چرا پاسی سردلان دے اخپے دا پاس بکھا دے زوگارم دا پاکستان حکومت کی دا زلزلی بیا بند کی اللہ چی یو زلی یو گلچ ور کی تب یارا والا دا توپی اور رسالی دی چی بیا دا گلچ رکھ دا بند کی بس تماشا با دا زانو کئی تاسو پوشوئی عرض میں داؤ چار طرف نہ نظام خراب ددے ملک خدمت بمنگ سنگ کرو دروغ ہوئی یو کال نوکری نہیں کری تصور سے آگاہ لوگ پنزر روپئے بے بسوال گوشتے راشی چدر تے ستر ستر لاکھ روپئے بنگلے ہو گئے پنزر روپئے بے بسوال گوشتے